ملګرو دا جنۍ تاسو ته په سکرین ښکاري ګورئ ښه دې ته راټول نه مخکې کال میلا او کوم کال چې ورته کړی شوی دی هغه وګورئ او بیا پرې راځو. څنګه خیر تاسو؟ خیر دی مراد تاسو نمبر راکړی تاسو ته رنګ وکړو لږ ساعت مخکې. ها زما هغه لږ خبرې کوم نو څنګه چل به کوم؟ څو پیسې دوه زره خو ډېرې دي لږ ګزاره وکړې. زه یوازې یم که نه مطلب ما سره څوک شته نه. پندرہ سو ډېرې دي چونکه زه یوازې یم. زر روپۍ به درکړم او ما سره خو څوک شته نه. زر روپۍ یا دوه زره روپۍ او خلک د دوو کسانو یا درې کسانو زر روپۍ به درکړم. راشه نو رنګ روډ ته په کوم بولقه کې هر څه وویل. نو اوس ګورئ دا چې کومه ګاډي ته راوخته د دې چې بیا کومه وینا ده هغه تاسو هم اورېدی شئ. کوم قسمه وینا چې دا کوي چې آیا څه قسمه مجبوري ده یا داسې نور څه وجوهات دي نو هغه درسره هم تاسو واورئ. یو دوه خبرې کوو بیا به ځي که نه په دغه دومره ناوخته دی او چېرته ځي بل چا رنګ مېن کړی دی لکه دا زمونږ پاکستان دی تاسو دې ته وګورئ. ښه نورمال بچی دی دشتا لکه د 2000 روپو نه هغه 1000 روپۍ تراله او په 1000 روپۍ چې کوم خبره وا هغه ډن شو. ډیره زیاته د افسوس شرم مقام دی. ریزمنت دا اورډر کم نه کم دی خلاص مطلب نه نه لکه پوره خبره ده. لکه دا خبره وکړه مونږ ایډ کو چې واده هم کړي دي د واده لس داغه نه پس هم داسې حرکت کوي. یو طرف ته که مونږ وګورو کومه غریبي چې ده د غربت د وجې دا هم دا وایي چې د غربت د وجې راوتی یم. ینګ جینۍ ماشاءالله خو ښکلې سواده ما دن او بچی خو دې شته وي چې شته مې ادم شته خو پرې هم دوه بچی مې دي بس ها اته نه کاله مو شي بس بچی ساتم هم ها ډېره زیاته د افسوس مقام دی چې داسې قسمه زناونه هغه په یو اسلامي ملک کې بیا د پښتنو په خاوره باندې هغه کیږي. د دې خلاف به انشاءالله موږ ټول راپاسو او کوم داسې قسمه زنا یا داسې نور په حاشۍ کوم حرکت چې کیږي هغه به موږ د ختمولو کوشش به کوو. یعنی تاسو چې کومه ویډیو وکته په دې کې چې څه قسمه دي نه علاوه د پاکستان په هر ګوټ ګوټ کې دا کیسې روانې دي یوازې دا نه نو ټولو ته خواست دی. د کوم ملګري نمبر هم تاسو ته زه خیمه په سکرین باندې د واتساپ کوم نمبر چې دی په کوم ځای کې هم داسې څه په حاشۍ اډې څه وغیره وي په دې نمبر د ده سره رابطه هغه هم کولی شئ. هغه ځای ورته ښودلی شئ او د هغې کوم باقاعده نور څه پلیننګ چې دی هغه جوړول دپاره به هم هغه تاسو سره دا او تاسو چې دې سره مدد کوئ نو د دې قسمه کوم کارونه چې دي د دې نه به مونږ دا معاشره چې ده هغه صفا کوو. دغه ویډیو و دغه معلوماتو تاسو سره شریک کړه. امید در ویډیو هم خوښه شوي که ویډیو هم خوښه شوي ویډیو لایک کوئ او که زمونږ په چینل نه وي چینل سبسکرایب کوئ د داسې نورو ویډیوګانو لپاره.